السلام عليكم. نن نه سفر په د بنیر نه شروع کیږي تر سوات پورې وي. په دې سفر کې زیواز نه یو، زما سره محمود خان او واسف خان او مرګری دي. دغه شند جوړ نه مېرونه پر شو او لګړې پم تور شو. الته هم د بل هاشه تیل واچول دغه نه بعد دغه شان اسماني مور د اسماني مور د خلاګان او د اونچای نه منګ لړو مه ته کراکړ ټاپ ته دغه شان کراکړ ټاپ نه ډایرکټ لینډینګ وو برکوټ کې. هر دل کې هوټل ته ودرې دوه سحر نشته مشته خو ته وکړه چې هون پسې وسکو او خپل سفر چې سوات سیټي طرف ته هون شروع کو. بای پاس باندې زګړ نه کو شو ما او رخصه ته وختم خپل سفر چې مین سیټي طرف ته ما شروع کړ. ماشاءالله موسم انتهایی ښکلی او ما یو سوات راغلی او چې لسی ونه سکینې دغه کېدی نه شي. بیا ډایرکټ لاړم د سوات مشهور لسی یو ګلاس مې ته وڅکله. هغې نه بعد بیا رالمه ګرین چوک ته. دلته کې رکشې ته وختم ډایرکټ لاړم پیزاګټ زوړ پارک ته. پارک ته مې انټر وکړه. څنګه چې انټر شو نو امیر صاحب ځان سره ډیسیلر واده سړی راغوستې او ښه په مختلف پوز باندې ځان ټیک ټاک له ویډیوګانې جوړولې. هر زه وتم لږ شان ودرېم چې ستیز زه کړو. خو د هغې نه بعد بیا لاړم مهې ته د دې چینار په سوري باندې بلهاشې ټایم کې نستم ریلیکس شوم. خانه محمود خان زید کوي مونږ زو خوینداره ته ما هوته لکه کپڑے هون بوش لګی دا چل مکو خوغه نه قلا رزل هر ما بوس له خویندار ته ماتم تم جان ته مره خویندار جانې زه تم د غشند پارک په ټاپ باندې ودرم د دېګینه د پارک ویو د دیسین ویو او مخامخ د ټوټل پیزاګر د ویو ډیر زبردست راتل مې د مینوال سره به شیر کو. هر د پارک نه وو تو رکشه ته وخت تو سید لاړو سیدو ته په شپه د محمود خان سره اپارټمنټ وو. اخن وکړه لګې نو چې پارک شو بیا رالو الله چوکته دلته کې زما سکارو هوکار ډیر لنتی شو. لږ سال بعد چې بار تر وته نو ماشاءالله موسم هو ډیر زبردست وو. نور پکې باران وو شو د غې سره موسم چې وو نور خوشګوار شو. هر الحمدلله خپل کارونه مارو هو راټول کړل. دغه شان بیا رکشه ته وخت هم ډایرک رالو د محمود او داسیب سره سیټي سنټر ته. قمبر سیټي سنټر کې کوشو پړ منی پروسس کې لاړو کوټا ته. اته هوته چې آرډر کو دغه شان چې هندو ته اوس کو دغه نه بعد رالو مالټا دلته کې سه جوس سه کولډ ډرینکس وغیرہ واغ سل دغه نه بعد لاړو مه ته د سه ویډیو پکچر وغیرہ جوړ کړل. دغه شان بیا گاډي راغې گاډي ته وخت او ډایرک رالو 464 ته. 464 کې وته مې او هاندی آرډر کو سټیم با زمنګا توغام چې و غراغې او شان روټه خونو خوړه خپل سفر چې واپس بنیر طرف ته شروع کو. دا و نه نه ولاګ زمنګا اجازه. Okay, the love, Aman.